مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے دا پما او تاسو دا اللہ عظیم احسان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے نو ختم دا قرآن دے سمرلو یا خوشحالی دا کلی کے فضا کل خستا دا پسرلی دا ختم دا قرآن دے سمرلو یا خوشحالی دا کلی کے فضا کل خستا دا پسرلی دا فضل او کرم پمن دا پاک رب المنان دے فضل او کرم پمن دا پاک رب المنان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے نو مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے دا پما او تاسو دا اللہ عظیم احسان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے نو دا مولانا خوبے بلی سے محنت نادی دا چه دا اشانا پس ملگرو سبق نادی نو دا مولانا خوبے بلی سے محنت نادی دلتا دا اشانا پس ملگرو سبق نادی نو تاسو تا غوړو لیے دا علم دسترخوان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی تاسو تا غوړو لیے دا علم دسترخوان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی دا پما او تاسو ویسان دا پما او تاسو دا اللہ عظیم احسان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی نو درس و تدریس یہ مشغل دالوی عالم دی ستاسو دی امام هم دا اسلام دا دین خادم دی نو درس و تدریس یہ مشغل دالوی عالم دی ستاسو دی امام هم دا اسلام دا دین خادم دی نزوی دا محمد اکرم حافظ سے قدردان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی زوی دا محمد اکرم حافظ سے قدردان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی نو اوی مو قرآن پتر جو میں ڈیر مبارک شام ہر قدم دا جون مو دعا کلم متبرک شام نو اوی مو قرآن پتر جو میں ڈیر مبارک شام ہر قدم دا جون مو دعا کلم متبرک شام نو تاسو خوا پکڑے غٹ دشمن لین شیطان دے
ختم د قرآن دی رونو ختم د قرآن دی ختم د قرآن دی رونو ختم د قرآن دی تاسو خا پکړې غړ دشمن لاین شیطان دی ختم د قرآن دی رونو ختم د قرآن دی نو تلا دنه کې مو شواړه قدمونا کلم د الہ العالمین دا غسوالونا نو تلا دنه کې مو شواړه قدمونا کلمہ دا الہ العالمین دا غسوالونا نو اوری رحمتنا چی تقریب عظیم الشان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے دا پما او تاسو دا اللہ عظیم احسان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے نو دلتا تشریف روڑ دینے کانو صالحانو شیخ سجاد الحجابی صاحب و عالمانو نو دلتا تشریف روڑ دینے کانو صالحانو شیخ سجاد الحجابی صاحب و عالمانو نو شیخ سجاد الحجابی صاحب دا علم کاندی شیخ سجاد الحجابی صاحب دا علم کاندی ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دے ختم دا قرآن دے رونو ختم دا قرآن دے قرآن سے زمان نمبر راگنا دا زمان خپل نوم دی نو زه اقبال جدنیا ما غلام دا دے پاکانو ناسم پا صحبت کے ہمیشہ دا بزرگانو نو زه اقبال جدنیا ما غلام دا دے پاکانو ناسم پا صحبت کے ہمیشہ دا بزرگانو نو مادد بھی خدمت تا وقف کڑی دا خپل ځان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی مادد بھی خدمت تا وقف کڑی دا خپل ځان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی یا مسجد قبا بالا گڑے کی چراغان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی دا پما او تاسو دا اللہ عظیم احسان دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن دی رونو ختم دا قرآن دی ختم دا قرآن رونو ختم دا قرآن دے ماشاءاللہ جزاک اللہ جی ماشاءاللہ